نو چا کی چې دا سلور خبرې جمع شولې زنا وایما نبی علیہ السلام فرمائی فقد استکمل الایمان د دې سړی ایمان کامل دا کامل مومن دی دا د کمال ایمان نخدا محبت د الله د رضا د پاره بغض د الله د رضا د پاره ورکړه د الله د رضا د پاره منم د الله د رضا د پاره نبی علیہ السلام فرمائی فقد استکمل الایمان د دې سړی ایمان کامل دا کامل مومن چې کور هغه دا دی چې د کې دا سلور صفتونه وي نو چې کم کار کو خالص د الله د رضا د پاره کو د دې بیا ډیر لوی طاقت دی دا معمولی نه ګڼو حدیث مبارک کې راځي کنا دا یو کلمه د شهادت ته دا مونږ ته په الفاظو کې څومره لنډ ښکاري او مختصر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اسمر معمولی لنڈ کلمہ دا حدیث مبارک کے راضی قیامت کے رب العالمین یو کسر غاڑی علی رؤوس الخلائق دو طول مخلوق پا مخ کے با اللہ یو کسر غاڑی دا قیامت دا شرمندگین دے اللہ مون بچ کیا ڈیرہ